بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره بچی مونږه هیډر او فوټر پیج نمبر هم ویلی یو. نن وایو مونږه د ټیکس باره کې خبرې کوو. ټیکس باره کې چې کوم دی اولنی چې کوم اپشن دی مونږ سره هغې ته ویل کېږي ټیکس باکس. ټیکس باکس مونږ د څه لپاره استعمالوو؟ ټیکس باکس لنډ دغه دا دی چې مونږ ټیکس باکس استعمالوو د هغه ځای لپاره چې کوم ځای کې مونږ سره لیکل نه کېږي. فار ایگزامپل ما دلته نه یو شیپ واغستو، دا شیپ مې واغستو، زه غواړم چې په دې شیپ کې دننه زه لیکل وکړم. نو د دې شیپس لپاره به زه څه کوم، زه به راشم انسرټ ته، او انسرټ کې ګوره ما سره دا ټیکس باکس دی. که زه دا ټیکس باکس لاندې راشم ګوره ته ما سره دا مختلف ټیکس باکس دي. دا ټولې ټیکس باکس دي چې په دې کې ستا کوم ټیکس باکس خوښ وو دا د نمسه کې ځان له به ترې واخلې او په هغې کې به لیکل وکړې. فار ایگزامپل زه ورته یم چې یاره زه یې خپله جوړوم، نو ګوره دې لیکلي دي ډرا ټیکس باکس. په دې به کلیک کې او دا ګوره داسې به دا د ځینواله تر دې پورې به داسې اپلای کړي او په دې کې چې کوم قسم لیکل وي هغه به کې ته کولی شي. لکه فار ایگزامپل دا ګوره ما غټ کړو او زه به کې څه لیکم، زه به دې کې لیکم ماسټر هب مې پکې لیکم، ماسټر مې پکې ولیکلو. صحیح شوله؟ دا ګوره دا به کې ما ولیکلو. واپس هوم ته راشه او هوم نه دا څه کولی شي، دې ځای نه دا وړوکی کولی هم شي، غټولی هم شي، چې څنګه طریقې سره ته غواړې هغه شان طریقې سره ته دا کولی شي. صحیح شوله؟ دا زه په دې کې لیکل کوم ټیکس باکس کې. بله خبره دا ده چې دا خو زما سره په دې کې لیکل شو. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې از ایکول ټو RAND بریکټ شروع بریکټ سټارټ بریکټ کلوز او انټر مې وویلو. صحیح ده؟ اوس که زه راشم دلته او دې ځای کې زه وایم چې سر جي دې ځای کې ما سره یو پکچر دی، پکچر لاندې زه لیکل کوم، پکچر زه انسرټ کوم. ګوره ته ما سره لیکلی دی پکچر باندې مې کلیک کړلو، ډیسکټاپ ته راشه، ډیسکټاپ کې ما سره دا پکچر دی، دا مې واغستو. دا پکچر دی ما سره، دا مې دلته نه ریپټیکس سکویر ته رالم چې دا ما سره موومنټ شروع کړي. دا ګوره دا ما داسې وړوکی کړو. صحیح ده؟ نور به هم داسې لږ وړوکی کړمه. دا ګوره مې داسې وړوکی کړو. دا مې راوړو دلته مې د سایډ ته کېښو. اوس زه وایم چې زه د دې لاندې دلته لیکل کول غواړم، چې دلته د دې لاندې لیکل راشي. نور به د دې لاندې لیکل زه څنګه کوم؟ چې زه دلته ولیکم چې یاره یا دا کارټون دی، یا زه ولیکم دلته مطلب یو نوم ورته زه ورکړم چې هر څه نوم زه ورکوم، دا به زه دلته څنګه کوم؟ نو دلته خو زه کرسل نشم راوستی چې کرسل دلته زه راولم. ګوره کرسل زما دې ځای کې دی، یا کرسل که دلته راولم نو صحیح لیکل دلته نږدې نه کېږي. زه څه طریقه کار وکړم؟ ته به چې کار وکړې چې را به شي دلته انسرټ ته، انسرټ کې ګوره ټیکس باکس دی، ټیکس باکس دې واغستو، ګوره دا لیکلي ډرا ټیکس باکس. داسې به ټیکس باکس داسې ډرا کړي، ډرا دې کړو، دلته پکې ولیکه څه چې ماسټر هب ولیکه. صحیح شوله؟ دا ګوره داسې خپل چینل نوم خپل ولیکو، دا مې ورته دلته انسرټ کړو. د دې چې کوم آوټلاین دی، دا آوټلاین به زه څنګه ختموم؟ آوټلاین د دې ختمولو طریقه دا ده چې ګوره ته به راشي اول به د دې شیپ فیل ختم کړي، مطلب دې کې چې کوم کلر دی هغه به اول ختم کړي. هغه ختم شو او دویم لیکلي دی شیپ آوټلاین، دې ځای ته به راشي ګوره آوټلاین به مولا ختم کړي. آوټلاین دې ختم کړو، ګوره اټومیټیکلي تا ته پته ولګي چې دا ګوره دا څنګه ایجست شو او دلته څنګه مونږ سره رالو. دا و زما سره ټیکس باکس، چې ټیکس باکس مونږ د استعمالو د هغه ځای لپاره چې کوم ځای کې مونږ وغواړو یا کوم ځای کې مونږ لیکل کوو، کوم ځای کې مونږ یو کار کوو، د هغې لپاره مونږ ټیکس باکس استعمالو. په دې پوه شو ټیکس باکس. بل ما سره کویک پارټ مونږ د څه لپاره استعمالو؟ دا هر څه ما ټول کنټرول اس سره مې سلیکټ کړل، دا مې ټول ډیلیټ کړو. کویک پارټ استعمالو مونږ فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې نیم، صحیح شوله؟ دلته مې ولیکلو چې فادر نیم، او دې ځای کې مې ولیکلو کلاس به ولیکم کلاس. صحیح شوله؟ دا درې شیزونه ما هلته ولیکل. دلته چې راشي کویک پارټ ته، کویک پارټ کې ګوره مونږ سره دی آټو ټیکس دی، مونږ سره چې کوم دی ډاکومنټ پراپرټي دا فیلډ دی، دا ټول آپشن مونږ سره دي. دا ټول چې کوم دی مونږ صرف او صرف د څه لپاره چې مونږ د خپل ټیکس لپاره. فار ایگزامپل زما سره دا ټیکس دی، دا ټیکس چې کوم دی دا زما بار په کار راځي، مطلب هر پیج کې زما په کار راځي. زه به څنګه طریقې سره دا په هر پیج کې راولم؟ اوس که زه دا راولم او دا زه کټ کاپي کوم، نو کټ کاپي چې کوم دی هغه مونږ سره ایټ ا ټایم کار کوي. تاسو نه څوک تپوس وکړي چې کټ کاپي ته ولې استعمال دی؟ بس کټ کاپي استعمال که که نه، کټ کاپي چې کوم ده هغه مونږ ایټ ا ټایم استعمالو. صحیح ده؟ د دې طریقه سره طریقه دا چې ګوره دا به اول سلیکټ کړي، سلیکشن دې وکړو، کویک پارټ ته به راشي. کویک پارټ ته چې ګوره ته لاندې لیکلي دي سیو سلیکشن ټو کویک پارټ. ګوره کله چې تا دا سلیکشن نه کړی یا تا نه سلیکټ کړی نو ګوره تا سره به دا اپشن کار نه کوي. ګوره کویک پارټ سیو سلیکشن ټو کویک پارټ دا تا سره کار نه کوي. کله چې ته داسې وکړې دا داسې سلیکټ کړې او بیا دلته راشي ګوره لیکلي دي سیو سلیکشن، په دې چې څنګه کلیک کړې ګوره د تا نه نیم غواړي. که ته د دې لپاره ته یو شارټ فارم ورکې، یو شارټ نوم ورکې هم ټیک ده، او که نه ته وایې چې بس همدا خپل ټیک دی همدا هم ټیک ده. صحیح ده؟ بل ته لیکلي دي ګیلري. ګیلري کې چې کوم د ګوره ته بس سره مختلف آپشنز دي، مطلب مختلف کیټګریز دي.
کم کم لږ ته غواړې ته بیا ځان له څه کولی شي ته بیا جوړولی شي. د دې کې تا سره خپل آپشن دی. زه فلحال کویک پارټ جوړوم، زه فلحال جرنل یو دغه جوړوم. بل دلته موږ سره کیټګري دی، موږ خو کیټګري به راونه چېړله، بس نارمل موږ چې کم جرنل لیکل دي به دا لیکل موږ سره غواړو. ډسکرپشن کې تاسو خپله څه انفارمیشن ورکول غواړئ ورکئ، هغه ستاسو پورې ډیپینډ کوي چې تاسو څه ورکول غواړئ. بس سمپل راشه دلته اوکې کا. څنګه چې زه دا اوکې کم، ګورئ ما سره دا دلته رالو. اوس که دلته زه لاندې راشم ته ما لیکل وکړه چې از ایکول ټو آر ان ډي بریکټ سره بریکټ انټر، دا مې ګورو دا مې ولیکلو. اوس کنټرول انټر سره ما بل پیج واغستو، بل پیج مې واغستو. اوس که زه راشم دلته کویک پارټ ته ګوره اټومیټیکلي ګوره ما سره ګیلري کې به دا سیو دی، په دې کلیک ګوره اټومیټیکلي ما سره څه شو دا دی رالو. بل پیج کې پکاري، بل پیج کې پکاري، دلته نه اپلای کولی شي. اوس که مونږ څوک تپوس وکړي چې کویک پارټس او کټ کاپي کې څه فرق دی، نو کویک پارټ چې کوم دی دا مونږ سره یو ګیلري ده. ګیلري کې مطلب دا دی چې هر شیز مونږ سره سیو پروت دی، بس ورځه او سیره پې ترې راخله. او کټ کاپي چې کوم دی هغه مونږ ایټ ا ټایم استعمالو، مطلب بس هغه وخت کې مونږ استعمال کو، بل کټ کاپي کو، بل کټ کاپي کو، بل کټ کاپي کو، هغې لپاره دا مونږ استعمالو. دا و زما سره کویک پارټ. په دې باندې پوه شوئ. کویک پارټ، ټیکسټ باکس، کویک پارټ. بل ما سره وډاټ. وډاټ کار څه دی؟ وډاټ چې کوم دی دا ما سره سټایلونه دي. دا ګوره دا سټایل، دا سټایل، دا سټایل، دا سټایل، کوم چې کوم سټایل ستا پکې خوښ وي دې ځای نه اپلای کړه. فار ایګزامپل ما دا سټایل اپلای کړو، دا سټایل مې اپلای کړو. دې سټایل کې ګوره زه څه کوم، دې سټایل کې چې کله دا ما سلیکټ شو دلته ما ټول سلیکشن وکړو، دا مې کټ کړو. دې ځای کې به زه ولیکم فار ایګزامپل ما زه چې کوم اکیډمي کې پریکسس انسټیټیوټ کې ما دلته لیکم انسټیټیوټ ما ولیکلو، انسټیټیوټ اف فورن، دا ما ولیکلو لینګویج صحیح شوله، دا ما ولیکل. اوس ګوره د ما دا لیکل وکړه صحیح شوله، دا لیکل ما وکړله. زه غواړم چې دا لیکل چې کم دی دا زه دله کلر ورکمه، دله زه سټایل بدل کم، دا به زه څنګه کومه. ګوره دلته به راشي دلته ګوره وډاټ سټایل دلته لیکلی، که سټایل بدلې دې ځای نه بدلولی شي. ګوره بدلېږي، دا سټایل دې خوښ دی، دا دې خوښ دی، دا دې خوښ دی. چې کوم یو سټایل ته ورکې دا لینګویج سپیلنګ ما مسټیک کړه، اوس صحیح شو، صحیح ده. دا ګوره دې ځای نه کوم سټایل ورکې، دا ګوره دا سټایل، دا سټایل، دا سټایل، دا سټایل ته ورکولی شي. کلر چینج کړي، دې ځای نه ګوره په دې کلیک کړه کلر چینج کړو، ګوره دا کلر ورکې، دا کلر ورکې، دا ورکې، دا ورکې. ګریډین هم ورکولی شي، 2-3 قسمه کلرونه، دا ما تاسو ته مخکې ویلي مو. او که دې ځای نه ورکوئ ورکولی شئ. بل آوټلاین کلر، آوټلاین ګوره بارډر اوس سپینې دي، دې ځای کې ګوره تاسو دې بارډر تاسو دلته نه چینج کولی، دا کلر، دا کلر، ګوره بارډر ولا سیوا کولی هم شئ، دې ځای نه سیوا کوئ بارډر او بیا راشئ کلر ته، بیا ولا کلر ورکړئ، نو ګوره تاسو به بیا اټومیټیکلي پته لګي چې دا ګوره موږ دلته نه ورکړلو. بل لا بارډر دي پکې ګوره دا ډیش والا چې کوم موږ سره دي، دا بارډر هم تاسو دلته نه اپلای کولی شئ. دا خو زما سره د دې اپشن کارډ بارډر مې الیکشن ته واپس نری کړله. بل ما سره دلته ټیکس افیکټ، ټیکس افیکټ کې مونږ شیډو ویلې وه. شیډو کار سو سایه ورکولو چې مونږ سایه به څنګه ورکو خپل لیکلو ته. که تاسو خیال وکړئ ګوره سایه ما سره خوځي را خوځي، نه که په دې باندې کلیک کړم، دې باندې کلیک کړم، ګوره سایه تاویږي را تاویږي، هلته تاسو ته فرق ښکاري د لیکلو کې. بل ریفلیکشن، ریفلیکشن چې کم دی تاسو ته مطلب هغه هم شکل تاسو ته شو کوي چې مونږ مخکې کم په دې باندې پوره ایکسپلینیشن کړی، پوره کلاس هم بیا اخیستی. ګلو کار دا دی چې دا سایه خورئ، مونږ سره چې کومه سایه ده هغه سایه خورئ. بل بیبل، بیبل چې کوم دی مونږ سره یې یو بټنې غوندې کار کوي، یو 3D غوندې کار کوي چې په دې کې مونږ سره دا اپشن دي. 3D تاسو ته الریډي پته چې روټیشن کوي. بل د ما سره یو اپشن دی چې هغې ته ویل کېږي ټرانسفارم. ټرانسفارم کې چې کوم دی ما سره دلته دا ګول دایره باندې چې کوم لیکل راځي دا ما سره راولي، ګوره که ښکته راولي، داسې راولي، داسې راولي، داسې راولي، ګوره دا سټایلونه دي ټول ما سره. دې چې کوم سټایل ستا خوښ و دې ځای نه سټایل اپلای کړه، دا یو سټایل، دا یو سټایل، دا یو سټایل. فار ایګزامپل ما دا سټایل واغستو، اوس به زه دا څنګه ګول کوم، ګوره دا داسې دا ګوره لاندې راځه، داسې اټومیټیکلي ګوره دا داسې راځه لاندې، ګوره دا تا سره ګول کېږي. مطلب ډیمسي میمسي څوک جوړوي یا څه جوړوي، نو هغې لپاره دوی څه کوي دا ګول لیکل اخلي، همدغه ګول لیکل چې کوم دی دا مونږ په دې باندې اپلای کوو. دا و زما سره د وډاټ کار چې دی له تاسو سټایل هم چینج کولی شئ، کلر هم چینج کولی، هر څیز ولا چینج کولی شئ، صحیح دی. دا زما سره وډاټ کارو چې وډاټ مونږه دې ځای پورې ویل. مونږ نن ټیکسټ باکس او کویک پارټس او وډاټ درې واړه وویلله، او چې د دې مونږ سره څه کار و هغه مونږه ایکسپلین کړلو. بس د نن دپاره به دومره ډېر انشاءالله.